په دې ویډیو کې موږ دا خبره کوو چې په پایتون کې اکسس سپیسیفایر کې څه پرابلم دی. څنګه چې موږ ویلو چې موږ سره درې قسمه اکسس سپیسیفایر دي: پرایویټ، پروټیکټډ او پبلک. د دې په ذریعه موږ په اټریبیوټس باندې کنسټرنټ لګولی شو او په هغې سیکورټي لګولی شو چې آیا دا به په کم ځای پورې د دې اکسیسیبل وي. موږ ویلو چې پرایویټ چې دی هغه موږ سره صرف په کلاس کې دننه چې کوم میتډز وي هغه یې اکسس کولی شي. بل موږ ویلو چې موږ پروټیکټډ موږ سره هغه دی چې هغه صرف هغه کلاس والا میتډز اکسس کولی شي، د هغې نه علاوه د هغه چې کوم چایلډ کلاسز وي هغه اکسس کولی شي. په مین ایریا کې موږ نشو اکسس کولی. او د پبلک والا موږ دا خبره کړې وه چې کله موږ سره یو اټریبیوټ پبلک وي یا یو میتډ موږ سره پبلک وي نو هغه موږ سره په پروګرام کې په هر ځای کې اکسس کیدی شي. خو اوس راځو او دا ګورو چې په دې کې مسله څه ده. په دې کې په پایتون کې مسله ده. مسله دا ده چې په پایتون کې دا پرایویټ چې دی اکچولی پرایویټ نه دی بلکې دا هم پبلک دی، دا هم تاسو چینج کولی شئ. دغه شان پروټیکټډ چې دی هغه هم تاسو د کلاس نه بهر چینج کولی شئ او پبلک چې دی هغه الریډي اکسیسیبل دی. زه راځم تاسو ته په سکرین باندې اکچولی ښیم چې دا څنګه اکسس کیږي. زه دلته راځم او ګورم که نه چې دلته ما سره سټوډنټ کلاس دی. په سټوډنټ کلاس کې ما سره چې کوم سټوډنټ اټریبیوټ دی انډرسکور انډرسکور سټوډنټ آی ډي، دا چې دا ما سره څه څیز دی دا ما سره پرایویټ دی ځکه چې د دې نه مخکې 2 انډرسکور لګېدلي دي. نو پکار ده چې زه د دې اهل نیم چې دا زه د دې نه بهر دلته اکسس کړی شم. زه راځم او دا ښکته خپل پروګرام به باقي فی الحال زه ټول کمنټ کم چې دا ماته څه پرابلمز نه جوړوي. که زه راشم او داسې ډایرکټ د سټوډنټ ډاټ انډرسکور انډرسکور د ده چې کوم اټریبیوټ دی سټوډنټ آی ډي د دې د اکسس کولو کوشش وکړم. انډرسکور انډرسکور سټوډنټ آی ډي کوم چې موږ ویلي دا پرایویټ دی او زه راځم دا رن کوم، ګورم چې دا ما سره رن کیږي او که نه. دا چې دا ماله ایرر راکوي چې سټوډنټ ابجیکټ هیز نو اټریبیوټ سټوډنټ آی ډي، یعنې دې ځای پورې خو دا موږ ته داسې ښکاري چې دا واقعي د پرایویټ دا اکسس کیږي نه. خو که زه دې سره یو ټریک وکړم راشم دلته ولیکم چې انډرسکور بیا چې کوم د کلاس نوم دی سټوډنټ دغه شان ده ولیکم او اوس د پروګرام د رن کولو کوشش وکړم. اوس تاسو کتلی شئ چې هغه اټریبیوټ زما په کامیابۍ سره اکسس شو او د ماته شو که دا زه وغواړم دا دې ځای نه چینج کولی هم شم. یعنې که زه وغواړم نو یو پرایویټ اټریبیوټ چې کوم دی د هغه نه مخکې زه د کلاس نیم ولګوم او د هغه نه مخکې یو انډرسکور ولګوم نو د هغې په ذریعه زه پرایویټ اټریبیوټ هم اکسس کولی شم. دې ټیم چې موږ سره پروټیکټډ اټریبیوټ نشته دی او کوم چې دی موږ سره هغه په پرسن کلاس کې دی او د پرسن کلاس موږ ابجیکټ نشو جوړولی نو هغه زه تاسو دې کې ډایرکټ نشم شو کولی. خو که تاسو خپل ځان سره یو پروټیکټډ اټریبیوټ جوړ کړو نو د هغې د اکسس کولو لپاره تاسو ته د کلاس ته نیم لګولو هم ضرورت نشته دی. دغه شان دی چې کوم پبلک اټریبیوټس دي هغه تاسو الریډي ډایرکټ اکسس کولی شئ. اصل کې په پایتون کې د اکسس سپیسیفایر والے کنسپټ نشته دی. دا کوم چې تاسو ته ښکاري دا پبلک پرایویټ پروټیکټډ اوسه پورې چې کوم موږ وکړو دا یو قسم له د دې دپاره وي چې موږ پروګرامر ته یو هینټ ورکوو چې یاره دا اټریبیوټ به ته د کلاس نه بهر نه اکسس کې او دا به ته اکسس کې. دا اټریبیوټ به ته صرف د کلاس په چایلډ کې اکسس کې او دا به دې نه بهر هم اکسس کولی شي. یعنې دا موږ پروګرامر ته یو قسم له هینټس ورکولو دپاره پکې دا 3 کنسپټ جوړ کړي دي. ادروایز په پایتون کې دا کنسپټ نشته دی او په نور لینګویجز لکه سی پلس پلس او په جاوا کې دا کنسپټ موجود دی. هلته تاسو په یو طریقې سره هم د کلاس نه بهر پرایویټ اټریبیوټ نشي اکسس کولی یا پروټیکټډ چې دی هغه د چایلډ کلاسز نه بهر نشي اکسس کولی. په دې ویډیو کې موږ وویل چې په پایتون کې اکسس سپیسیفایر سره څه مسله ده. په پایتون کې د اکسس سپیسیفایرز والے کنسپټ ته نیمډ مینګلینګ ویلی شي. د دې ویډیو کنکلوژن څه دی؟ د دې ویډیو کنکلوژن دا دی چې په پایتون کې کله هم تاسو اکسس سپیسیفایرز استعمال کوئ نو هغه صرف د دې دپاره چې پروګرامر ته یو هینټ ورکړی کیږي چې د دې ویریبل د چینج کولو کوشش ته د پروګرام نه بهر مه کوه، په مین ایریا کې مه کوه یا د کلاس نه بهر مه کوه. په دې دپاره نور په حقیقت کې د دې څه امپلیمنټیشن نشته دی.